د خیبر ضلع بڑا کې پاک آرمی له طرف نه د یو فری میډیکل کیمپ تبیه کړی شوی وه په دې حقله تفصیل رکوي محمد الله خان افریدی په ضلع خیبر تحصیل بڑا قبیله کاخلو درو اډه کې د پاک آرمی شپږویشت پنجاب رجمنټ له اړخه د یو فری میډیکل کیمپ تبیه کړی شوی وه په دې فری میډیکل کیمپ کې په مکمل توګه د اووه سوه اتیاو مریضانو د تشخیص سره سره دوی له مفت دوایانې هم ورکړی شوې په دې فری میډیکل کیمپ کې د پاک فوج تجربه کارو زنانو او نارینو یولسو ډاکټرانو د غریبانو او ضرورتمندو خلکو تشخیص وکړو او دوی له د بیمارونو د بچ کېدو دپاره احتیاطي تدابیر هم بیان کړو په دې فری میډیکل کیمپ کې د درې سوه څلوېښتو ماشومانو دوه سوه اویاو زنانو او د یو سل او یو سړو معاینه وکړی شوه په کیمپ لګولو باندې د قبیله کاخلو درو اډې د سیمې خلکو د خوشحالۍ څرګندونه وکړه او دوی د پاک فوج شکریا ادا کړه کم کیمپ یې چې لګولی فری میډیکل کیمپ وړه کې په دا باندې مونږ آرمی ایف سی والا څومره دورې چې دغه ټولو شکر ادا کوو پاک آرمی شکریا ادا کول به کوو ځکه چې محب وطن دي د ملک سرحداتو لپاره دو جنګېږي فری میډیکل کیمپونه دو لګوي زلزلو کې دو مدد کوي هر یو تکلیف چې ملک پر راشي نو دو نیغ به لوړ وي بالکل هموطن ملک مینه او محبت پاک آرمی زنده باد دلونه شته خو ډېر کم دي سہولیات هم پکې لږ ډېر کم دي بلکې ډېر کم دي بګیا سے ہوتے ہوئے او د فری میډیکل کیمپونه خوا سی وی چې کله په یو کلی په داسې کلی کې ولګېږي چې کله ډېر غریب وي ډېر بے روزګاری وي بے وسی وي پکې نو چې هلته په کلی کې ولګېږي او غریبانو ته ډېر ښکلی هغه میلاو شي د فائدہ ته میلاو شي یو شی وشي د آرمی طرفه فری دوایانې هر څه ورته میلاو شي په باڑا کې چې کم کیمپ لګولی مونږ د آرمی ډېره شکریا ادا کوو یاد دی وی چې د تیر یو کال رئیس په ضلع خیبر تحصیل لنډی کوتل جمرود او باڑه کې د پاک آرمی او فرنټیر کور لاړه فری میډیکل کیمپونه شروع شوي دي چې تر اوسه پورې ته د سیمې غریبانو او ضرورتمندو خلکو له ډیره فائدہ رسیدلې ده محمود الله خان افریدی سونو اف ام نتورک ضلع خیبر ټرایبل